بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټس او زموږ ټاپک چې دی هغه د فریانز اینڈ وایرایډز. نو پریانز او وایرایډ دا څه دي، د دې سیمیلریټیز څه دي او د دې ډیفرنسز څه دي، هغه موږ د لیکچر کې وایو. پریانز او وایرایډ چې دا هم نان سیلولر پارټیکل دي، څنګه چې وایرس ای سیلولر وو نو داسې دا هم نان سیلولر پارټیکل دي، خو دی چې دی په بایو کینګډم سیسټمز کې د دې کلاسیفیکیشن نه دی شوی ځکه چې they do not contain cell یا cell organelles. وایرایډ چې دی، وایرایډ دا دوه ورډز مونږه واخلو، وایر اینڈ اوید. وایر وایي وایرس ته او اوید وایي لایک ته، یعنی وایرایډ چې دی دا وایرس په شانته کې یو پارټیکل دی. د سمال سیلولر آر ان اے مالیکیول دی، وړوکی د سیلولر آر ان اے مالیکیولز دی، د آر ان اے نه جوړ دی وداوټ ا پروټین کوډ، او وایرایډز چې دی کې پروټین کوډ چې دی هغه نشته دی. اوس پریان ته راشو، نو پریان چې دی دا مس پولډډ پروټینز دی. ډیر سټوډنټ دا مس پولډډ پروټینز دی، یعنی هغه پروټین چې هغه مس پولډ شوی او بیا دې څه کوي، د ځان سره دا نور پروټینز چې دي هغه هم مس پولډ کی، د په خپل مس پولډډ دی، ورپسې د ځان سره دا نور پروټینز چې دي هغه مس پولډډ کی، د دې د وجې نه دی بیا ډیزیز لګي، او ډیزیز په برین کې لګي یا په نروس سیستم کې لګي. د دې نه علاوه د په پلانټس کې چې دی هغه هم ډیزیزز چې دی هغه لګي، خود پلانټس ته لپاره یو ایجنټ دی ځکه چې د هغه په ذریعه باندې بیا ډیزیز چې دی هغه لګولی شي. فریونز اوس ډیفرنسز مونږ وګورو. فریانز چې دی د پروټین نه جوړ دی، اونلی میډ اف پروټینز، دے ډو ناٹ کنټین ډي ان اے اور آر ان اے. وایرایډز چې دی دے آر کمپوزډ اف سرکولر آر ان اے اینڈ ناٹ دے آر لیکینګ پروټین، دغه پروټینز چې دی هغه نشته دی. او سیمیلریټیز که وګورو، دا دواړه چې دی انفیکشس پارټیکلز دی. واټ از انفیکشس پارټیکل؟ انفیکشس پارټیکلز دا هغه انفیکشس ډیزیز دا هغه ډیزیز دی چې هغه د ایجنټس ته وجې نه لګي، لکه بیکټیریا، وایرس، پنجای، یعنی مایکرو ارګانیزمز چې دی د هغې دپاره د لګولو دپاره ایجنټس دي، نو هغې ته انفیکشس ډیزیزز وایي. اچھا ورپسې دا وګورو، دی آر ای سیلولر ان نیچر، څنګه موږ مخکې مو ویله دا دواړه چې دي دا ای سیلولر دي، دی ډو ناٹ کنټین سیل اور سیل ارګانیلز. تھینک یو.